السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أنا عبد الرحمن الحمصي من سوريا، جئت باكستان هنا لزيارة وادي سوات، وادي مرغزات هنا في القصر الأبيض. ما شاء الله الثلوج جميلة جدا والناس طيبون جدا، باكستان فيها أمن فيها أمان، باكستان جميلة جدا. أهلا وسهلا، باكستان زنداباد. باكستان زنداباد، جدير. معك يا رب. لي ما شاء باكستان الله. زنداباد، لي لو كويس، كلمه باكستان باكستان زنداباد. زنداباد. باكستان زنداباد. نايس. دي چې دین کم ځای نه راغلي نو کدا غرنګي سیلانیانو د سعودي عرب نه دبي نه مصر نه او دا غرنګي د نور زینو نه راشي نو سمره به خوي او سمره خما هول لګي چې را سوات کوله ده سوات خيسته ده او دا خلک خيسته ده او مل مدوس ده او په دنیا یو جنت ده نو په کار ده چې دا خلک یورپ ته ځي او امریکای ته ځي او استرالیا ته ځي کرا سوات ته راشي او په سوات کې وته سانتیاګو نه ورکړي شي نو بلا پیسې به دور اوړي بلا کاروبار به دلته کې راوړي او یو انویسټمنټ به کوي دلته مو سره بل مرګر نه دلته نه پوښتنه کوو کنه چې دا څوک ته تاسو څوک یو د دې هغه ترجمان کردار تاسو ادا کو زمانو موعد لاره د سوات اوسیدونکو یو مطلب کړي او دې مرغزار دراولو د انجای د پاره ډېر خپل موسم دی ووري وریږي چې چا پیر ګوره خو په ګڼ تعداد باندې مېلمانه راغلي دي د سعودي عرب نه د سیریا نه د پنجاب نه او مطلب دا چې ډېر یو خپل ماحول دی ډېر مزیدار موسم دی او ټولې خو مزیدار انجای کوي او دا زمونږ ماماجی دی ور سره کوم باسي کی یا سبو دا د موسمي سرما په وادي مرغزار تقریبا په سواد په وادي باندې لا ورنې بربری دا او د دې نه چون کې زمو په دې مل باندې معنی د دیوانی مدو می اسه سوخات را شو د پښتون ته انتهایی ضرورت نو زمنګ دا زمیدار او مشران وای چې دا واره چې دا زمنګ د پښتون لپاره د سری نه هم خرجی بل دا چې په دې باندې به دا وړي شي ان شاء الله نو چې بیا په اپریل په مې کې بیا زمیدار او منګ د خپل زمیدارو نو دا به مونږ ته ایږي